ملګرو سلامونه مو واخله نن راغلو دلته یو کالج کې کنسلټ دی زید تبسم صاحب را سره ناست اسفندیار مومن صاحب دی او نگار ملنګ صاحب ډیر خوند کوي دا سندرغاړي چې یو ځای ناست دي او نگار خو مونږ به اول ځل ولیدو کنه خان جی د کالج د سیکنډ ایئر ماشومان ورته وایي مشران په پلو مې خو نه ماشومان ملنگلی ملگری تکڑا ہونا بندہ ہے میرا اسفندیار صاحب راضی مړې شول کوې مړې غلې کې ترڅو یو ټول څه غاړې پاتې کړه تاسو په اړه د خبرو د اوسه دغه سندره تاسو په کوم یو کلا دې کې تاسو په خپل پاسیاګي او دغه څه په اړه څه وایو تاسو کوم غړې دې درځي په تاسو کې دوه دې نو دغه کنسل دا دویمه څنګه واڅخه مخه را سره وزي ډیر مننه.